بس وس خالن قتل مو جاي مو لعبي اتراك شيء مو بيزان تسوق وغير على النار عقيد او نور متسواس نكي كدا قشان بدي زوجي كي ناسيو بس بتال كيو او دم بند بند مامور ما سبت بتال كدر راسي بناري تيكري یڅو کمرانه لري کلی خالکو وسپار او دا ما شمان دي چر چاکر لاړ شو چې څوک را لکاسه کې وړه را کې څوک د سیم پکې به چې مونږ وینې مونږ پسې ور را کو سی ور باندې کې مونږ ور شو ورته بیا بیا واپس پیرته را شو ا په هغه باندې مغه مکمل دا وا شو هغه په هغه دی باندې دا وا دی او هغه چې بیمار شو ډیر کې او د ډیر نته مارګاری ته مارګر نه په خاور ته لاړ خورین ولالته چا انده وکړه او اسریان ورته لوک ډاکټر ته چې دی علاج نکې زما واسوا درې بچی زما په غیږ کې